الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعد. بعض کسان چې د لمانځنه سلام وګرځي بریلویان، او بعضې ځان ته قادریان وي، نو چې سلام وګرځي د لمانځنه نو په زوره ذکر شروع کی، د الله اکبر کلمې په زوره وي، او یا د لا اله الا الله کلمه په جهر او په زوره سره وایي. دغه عمل یقینا مکروه او یقینا بدعت عمل دی. په فتاوی عالمگیری 5 جلد 399 نمبر صفحه کې فرمایي، فانه مکروه وانه بدعت. د لمانځنه بعد په زوره ذکر د الله اکبر د کلمې وي، او که د لا اله الا الله د کلمې وي، نو دا ذکر په زوره یقینی مکروه او بدعت عمل دی. او دارنګي په مبسوطه د امام سرخسی رحمه الله 2 جلد 43 نمبر صفحه کې فرمایي، لان رفع الاصوات في ادبار الصلوات خلاف المعهود فلا يثبت الا باليقين، واليقين فيما اتفق عليه كبار الصحابه رضي الله عنهم. يعني د لمانځنه وروسته په زوره ذکر کول د هغه احکامو نه خلاف کار دی کوم چې په اسلام کې معلوم دي، او اسلامي حکم نه ثابتیږي مگر په یقین سره، او یقینی حکم هغه دی چې د لویو لویو صحابو اتفاق قربانې راغلی وي. بعضی بریلویان او ځان چې قادری شریفی ته منسوبوي، نو د دوی په باره کې په بلوغ المرام کې مولانا عبدالعلی دیوبندی رحمه الله د اسلامی امارت لوی مفتی هغه فرمایي، زمونږ د قندهار بریلویان ملا تروا او د ملګریم دغه کار او عمل کوي، نو دوی وای چې مونږ خو د قادری شریفی مریدان یو. نو بیا فرمایي چې دا بیا ولی وای چې مونږ د امام سے مذهبیان یو؟ فرمایي چې دروغ وای، دغه منافقین خائنان خلق خطا باسي، خپل گیډه پیایي په نامه د طریقت او په نامه د مذهب، په مقابل د خپل بدعاتو کې شریعت او مذهب اڅم نه بولی. دغه کارونه د دوی د رسول الله صلی الله علیه وسلم طریقه نه ده، او د صحابه کرامو طریقه نه ده، او د امام صاحب مذهب مهذب نه ده، بلکې د خپل ځان نه دین جوړ کړی ده. نو بریلویان د دې خپل بدعت د پاره د یو دو احادیثونه استدلال کوي. یو حدیث په مشکات شریف کې ده، بل ورځ مې د یو بریلوی د بیان نه واورېدو، مشکات شریف کې د حضرت عبدالله ابن عباس رضی الله تعالی عنهما حدیث ده چې پاغې کې دا راغلی دي چې رسول الله صلی الله علیه وسلم به د لمانځه په اخر کې الله اکبر لوستلو. فرمایي چې موږ به د نبی کریم صلی الله علیه وسلم د لمانځه اختتام په الله اکبر باندې پیژندلو. نو ګوره تعجب دا دی چې دا بریلویان چې ځان حنفیت ته منسوبوي، د لمانځه د روژې د زکات او د حج مسائل د فقه حنفی نه بیانوي، او چې کله د دوی بدعاتو ته خبره راشي نو بیا خپل استدلالات شروع کی، د ځان نه مجتهدین جوړ کی، خپل سیفی بریلوی صغرا جوړه کی او بریلوی کبرا جوړه کی، او بیا سیفی بریلوی نتیجه ترې نه راوباسي. نو دا حدیثه په مشکات شریف کې ده، عبدالله ابن عباس رضی الله عنهما فرمایي چې موږ به د نبی کریم صلی الله علیه وسلم د لمانځه اختتام په الله د لمانځه د نبی کریم صلی الله علیه وسلم د لمانځه اختتام به وای موږ به الله اکبر باندې پیژندلو. نو راځي دا حدیثه د دې حدیث تشریح د فقها او د احناف نه راواخلو. فقها د احناف د دې حدیث په تشریح کې څه وایي؟ علامه بدر الدین محمود ابن احمد العینی الحنفی رحمه الله فرمای، وقال ابن بطال اصحاب المذاهب المتبعه وغيرهم متفقون على عدم استحباب رفع الصوت بالتكبير والذكر حاشا ابن حزم، وحمل الشافعي هذا الحديث على انه جهر ليعلمهم صفه الذكر لا انه كان دائما قال، واختار للامام والمأموم ان يذكر الله بعد الفراغ من الصلاه ويخفيان ذلك الا ان يقصد التعليم
فیعلم ثم یسر. عمدۃ القاری شپغم جل یوسل او شپغوشتم نمبر صفحہ. معنی دادا ابن بطول رحمه اللہ فرمائی وقال ابن بطول اصحاب المذاہب المتبعتی د کوم مذاہب و پیروی چی کی گی نو د دی مذاہب و پیروان وغیرهم او نور علماء محققین متفقون على عدم استحباب رفع صوت بالتکبیر والذکر. اغوی پدی ټول پدی متفق دی چی ذکر بالجهر الله اکبر پزور ویل او ذکر پزور کول دا مستحب نه دی. حاشا ابن حزم سوا د ابن حزم نه دلتا بریلویان او دادا گیڈو پون کی حنفی مذہب پریدی او دا ابن حزم رحمہ اللہ پسیزی او بیا فرمائی وحمل الشافعی هذا الحدیث على انه جهر ليعلمهم صفت الذکر. نبی علیہ السلام دا جهر دا دید پارا کڑے وچی خلکو تا طریقہ دا ذکر ورو خی لا انه کان دائمن دا ذکر دائمن ندے کڑے. او بیا فرمائی و اختار للامام والمأموم ان یذکر الله بعد الفراغ من الصلاة و یخفیان ذالک دل منزن بعد کا ذکر کئی نو پپٹ دی کئی الا ان یقصد التعلیم مگر دا چکا ارادہ دا تعلیمی نو بیا دی فیعلم تعلیم خلق و تور کی جہرن خسم یسر بیا دی پپٹ باندی لولی. دارنگی علام محمد انور شال کشمیری رحمہ اللہ فرمائی تمسک بظاہره ابن حزم وذهب الى سنیۃ الجہر بالتکبیر دبر الصلوات وانکرها الجمهور. فیض الباری اول جلد 315 نمبر صفحہ. یعنی یواز ابن حزم د دې حدیث په ظاهر باندې تللی دی چې د لمانځنه بعد ذکر بالجہر دا سنت د جہر بالتکبیر، خو جمهور علما د دین انکار کوي. دارنگی علامہ ساعتی رحمہ اللہ فرمائی وهو محمول على انه فعل ذلك لتعليم الناس الذکر فقط وغیر ذلك كان يصر به. بلوغ الامانی چلورم جل یو اویایم نمبر صفحہ. یعنی نبی علیہ السلام چې دغه د لمانځنه بعد موقتا ذکر بالجهر کړی دی نو دا وی د دې لپاره کړی چې خلق ذکر زدکی د تعلیم د ذکر د پاره، او د دینه بغیر بیا د چکل تعلیم د ذکر وشي او خلق ذکر زدکی نو داغینه بعد بیا د لمانځنه وروسته ذکر بالجهر د بدعت او مکرو ده. امام اهل سنت مولانا سرفراز خان صفدر رحمه الله فرمای چې د کوم حوالونه دا ثبوت ملاویږي چې صحابه کرام وب په اوچت اواز تسبیح او تحلیل ویلې، اسی بی تعلیمی دور مراد ہے نہ کہ دوام. دا دین تعلیمی دور مراد دے، دوام نہ دے مراد. حکم الذکر بالجہر صفحہ یوصل او اویا. یو بل دلیل د مشکات شریف په حوالہ باندې ذکر کولی شي، اول جل اتا اتیم نمبر صفحہ کې د مسلم شریف په حوالہ باندې یو حدیث دے چې کله به نبی کریم صلی الله علیه وسلم د لمن فارغ شو نو په اوچت اواز به لا اله الا الله وحده لا شریک له ویلې بصوته الاعلى. نو بریلویان دا د بصوته الاعلى د لفظ نه استدلال کوي، حالن کی دا د صاحب د مشکات وهم ده. بصوته الاعلى په احادیثو کې نشته. صاحب د مشکات چې دا حدیث ذکر کړی ده نو د دا ابو داود او نسائی مسند احمد او امام مسلم کې د اصل کې دا حدیث و مسلم شریف کی اول جلد 213 نمبر صفحہ کی دا حدیث دے، او دا بصوته الاعلى لفظ پکی نہ دے راغلے. پا بیحقی کی ہم دا حدیث دے دویم جلد یوصل او 15 نمبر صفحہ کی، لیکن دا بصوته الاعلى لفظ پکی نشتا. دارنگی پا مسند احمد صلورم جل 15 نمبر صفحہ کی دا حدیث دے، ابو داود اول جل 211 نمبر صفحہ کی دا حدیث دے، او نسائی اول جل یوسل او 500 نمبر صفحہ کی دا حدیث دے، او کتاب الازکار دا امام نووی وشپیتم نمبر صفحہ، او دارنگی مغنی ابن قدام اول جل شپک سویم نمبر صفحہ، زاد المعاد اول جل شپک اویم نمبر صفحہ. پا دے طولو کی دا حدیث دا، لیکن دا بصوته الاعلى لفظ
پکې نشته. لدی وجنا امام اهل سنت مولانا سرفراز خان صبدر رحمه الله فرمای چې اصل بات یہ ہے کہ یہ صاحب مشکات کا وہم ہے. اصل خبر دادا چې دا د صاحب د مشکات وہم دے. لدی وجنا د احناف و مذہب مولانا عبد العلی دیوبندی رحمه الله په بلوغ المرام یوصل او دوتسل ویختم نمبر صفحه کی ذکر کړی دے. فرمای چې بعضی کسان چې سلام د لمانځنه وګرځي نو په زور ذکر شروع کی الله اکبر او یا لا اله الا الله په زور وای، دغه عمل یقینا مکروه او یقینا بدعت دے. عالمگیریه پنځم جل او 319 نمبر صفحه مطالعه کوي. بیا د قندهار د بریلویانو نه شکایت کړی دے. فرمای چې زموږ د قندهار بریلویان ملا تروا او د ده ملګري دغه کار او عمل کوي. فرمای دوی وای چې موږ د قادری شریفی مریدان یو، نو بیا فرمای چې دا بیا ولې وای چې موږ د امام صاحب مذهبیان یو او د قادری شریفی مریدان چې ځان ګڼي نو دې کې دروغ وای او دا وای منافقین خائنان دي خلق خطا کوي. لوی دا علم غرنا دریابنا دی زار حقانی شیخان زار حقانی شیخان وی شیخ رحم اللہ کل درسنا دی زار حقانی شیخان زار حقانی شیخان وی دا علم غرنا دریابنا دی زار حقانی شیخان.